Bismillahirrahmanirrahim. Welcome. Step to digitalize YouTube channel. Python منګه لړۍ شروع کړې په پښتو ژبه کې او مقصد زموږ دی چې منګه په اسان او روانه پښتو ژبه کې Python پروګرام زده کو. نن چې کوم زموږ لیسن دی نو لیسن نمبر 4 دی. په دې کې مزید موږ مخکې ځو. الریډي تیر لیسنز کې منګه د سټرینګ حواله سره خبره کړې او د ټایپ حواله سره کړې او دا شان کمباین ډیفرنٹ سټرینګ دا موږ ویلو. او نن چې کوم زموږ نوې ټاپک دی هغه د سټرینګ فنکشنز یعنی په پایتن کې موږ سټرینګ فنکشن اپر لوور ټایټل لین ریپلیس د یوسو فنکشنز ګورو دا لګي اپلای کو زموږ د پایتن د پروګرام طریقه هم دا چې موږ سټپ بای سټپ لاړ شو چپټر بای چپټر لاړ شو نو موږ چپټر 1 سټرینګ شروع کړی سټرینګ نه پس ان شاء الله العزیز په دې کې به مزید لکه چپټر موږ شروع کو لیس چپټر به شروع کو صحیح شو دا چې لوپ چپټر به شروع کو ایفلس به شروع کو نو پروګرامینګ کنسپټ پس تاسو وخت سره جوړیږي تیر لیسن کې چې کوم کار کړو هغه تاسو ته کتلی مې یاد می نو هغه پرنٹ هلو ورډز څنګه هلو پایتن یا هلو ورډ یا فرض کړه چې ورډ چې موږ پرنٹ کول غواړو دا څنګه کو نو الریډي په ټرمینل باندې موږ کړو یو ټیکس ریپیټ کولو 10 ټایم دا غي طریقې تاسو کتلې او مختلف سټرینګ تاسو یوز کړو چې تاسو مختلف سټرینګ څنګه یوز کوي دا درې پروګرام موږ وخت سره کړو نن چې کوم زمونږ پروګرام دی هغه دی رائټ ا پروګرام which take input in a string from the user and convert it upper lower case یعنی موږ نه دا یو پروګرام موږ جوړو چې هغه موږ نه مطلب دا چې په قاعده تور باندې چې کله موږ رن کوو چې د انپوټ موږ نه واخلي یو سټرینګ موږ نه واخلي او هغه سټرینګ بیا موږ ته په اپر کیس کې ٹھیک شو لوور کیس کې دا شان سنټنس کیس کې او ایون چې موږ ته هغه کوانټم کې سو کریکټر موږ ورکړل نو دا یو پروګرام موږ په دې باندې رن کوو تاسو ورته باندې موږ غوښتل سټرینګ موږ ویریبل غوښتل دي انپوټ چې کوم دی دلته کیورډ دی صحیح شو د انپوټ فنکشنز دی د مقصد لپاره استعمالي کی چې د کیبورډ نه س ویلیو تاسو ته ریکوایرډ کی چې کله پروګرام رن کوي هغه دوران کې دینه پس دینه هش کنورټ سټرینګ ټو اپر کیس دا یو کمنټس لګیدل دي بیا اپر سټرینګ یو بل ویریبل دی نو اپر سټرینګ ایکوال ټو سټرینګ ډاټ اپر یعنی کوم سټرینګ چې موږ دلته کې ور کړی دی نو ډاټ اپر د فنکشن دی د کار بدل چې دغه سټرینګ بدل کې موږ ته په اپر سره کنورټ کی نو چې کله په اپر سره کنورټ کی نو دا کنورټینګ ټیکس پر راشي دلته ویریبل ته یعنی اپر سټرینګ ته راشي اوس دغه اپر کیس والا سټرینګ موږ پرنٹ کول غواړو هغه لپاره موږ پرنٹ فنکشن یوز کو پرنٹ فنکشن یا کیورډ یوز کول سره موږ دغه ویریبل دی ځکه ریکال کړه د دې فنکشن دی ویریبل سره کم کړي ا دې موږ ته په ریزلټ باندې راشي دغه شان کنورټ سټرینګ ټو لوور کیس سیم همدا طریقه ده همدغه ویریبل موږ بل غسه لوور کیس په نوم باندې سټرینګ ډاټ لوور یو فنکشن موږ ډاټ لوور دلته یوز ک د پایتن پروګرام صحیح شو چې دا کم سټرینګ موږ دلته کې ور کړی دی نو دا بل لوور کیس ته کنورټ کی او دا کنورژن نفس دغه لوور کیس په موږ تراشي لوور سټرینګ ته او لوور سټرینګ به موږ ته بیا مطلب دا چې دغه ریزلټ شو کولو د لپاره موږ پرنٹ کیورډ یوز کو دا موږ په سین باندې دلته پرنٹ شي نیکسٹ کتا سو ګوره پس هم دغه شان کنورټ سټرینګ ټو سنټنس کیس یعنی فرست لیټر د هر یو ورډ چې موږ ته کیپیټل راشي نو هغه د لپاره سنټنس سټرینګ موږ یو ویریبل اغست دي تاسو ګوره هر ویریبل چې موږ دلته هغه سره موږ کوشش کړی انډرسکور هم یوز کړی یعنی سپیس هم نه دی ورکړی نو بهتره ده تاسو چې کله ویریبل اخلئ نو انډرسکور ضروري یوز کوئ دا یو ګډ پروګرامینګ پریکټس دی equal to string dot title یعنی مطلب دا چې کوم ټایټل فنکشن دی د ټیکست د لپاره چې کوم ریپرزینټ کیږي د سټرینګ د لپاره چې کوم کیږي نو هغه موږ دلته کې کړی نو دغه کوم ټیکست چې موږ دلته په سټرینګ کې ورکړی دی به ټایټل کیس ته کنورټ کی او رابشي سنټنس سټرینګ ته دینه پس دغه سنټنس کیس دلته پرنٹ کولی نو هغه د لپاره موږ سنټنس سټرینګ دلته ریکال کړی دی همدغه شانتي اوس فرض کوم موږ ټیکست ورکړی اوس دا کاونټ کولی نو دغه فنکشنز دغه ټیکست کاونټ کولو د لپاره موږ څه کړی سټرینګ کاونټ یو بل ویریبل موږ غوښته دی equal to len string یعنی موږ ته دا string چې کوم موږ درکړی دا موږ ته د لین تو خایا نو دغه پرنٹ کولو د لپاره string count ته به دغه ویریبل لاړ شي او دا غي رزلټ په موږ ته په string باندې راشي نو راځو پریکټیکلی دا پروګرام کو ځکه زموږ طریقه کار بده چې موږ سلاید ټو سلاید پروګرام ډیسکس کو او بیا تا چې کوم پروګرام موږ کړی دا غي رزلټ تاسو ګوره نو په دې طریقې سره بل څومره چې زموږ یوزر دي نو مهرباني وکړئ چې تاسو صحیح شو دا لک سبسکرایب کړئ دا لک سرچ کړئ او سبسکرایب وکړئ چې کم از کم زه موټیویټ شم تقریبا زما 67 ویډیوز په دې یوټیوب چینل باندې پرتی دي او سبسکرایبر تاسو ګوره 204 دي نو مهرباني وکړئ دا سبسکرایبر زموږ لږ زیات کړئ چې ماته موټیویشن ملو شي
د علاوه په دې کې ما لکه مایکروسافټ ورډ هم کړی دی که فرض کړه داسې څوک وي چې هغه د پایتون دا لیکچر ګوري ورډ یې نه کلیئر نو بالکل ایم ایس ورډ هغه کلیئر کولی شي دي ځنه د پلی لیست نه دغه شان ایکسل فرض کړه دی کور کولو غواړم مایکروسافټ ایکسل مونږه کوشش کړی هغه هم پوره کړی دلته نو هغه هم تاسو کتلی شئ نیټورک سایټ ته که څوک فرض کړه هغه څه راتګ غواړي نو هغې باندې انشاءالله وخته وخته مونږ کار کوو او دغه ویډیو به اپلوډ کېږي خو څه ناڅه د نیټورک کنسپټ په دې ځای کې ستاسو کلیر کېږي نو مهرباني وکړئ زموږ دا چینل لږ شیر هم سبسکرایب یې کړئ ټیک شو اوس تاسو ګورئ دا کوم پروګرام چې تاسو ته ما په سلایډ باندې ډسکس کوم هغه پروګرام دی چې یوزر نه انپوټ والی او هغه انپوټ بیا څوکي لوور اپر کیس وغیره ته کنورټ کړي نو تاسو ګورئ سټرینګ موږ ویریبل اغستلی تاسو څنګه زه په سټرینګ باندې کلیک کوم نو هر ځای کې سټرینګ هایلایټ شي مین چې دا سټرینګ ویلیو یو پیرا د یوزر نه واغستې شي انپوټ ځان لا فنکشن دی پرپل کلر کې چې کم تاسو دې ځای کې دا ښکاري دا ټول کی ورډ دی ټیک شو کاغه لین دی کاغه ټایټل دی کاغه پرس کا اپر دی لوور دی دا د فنکشن سره یوز کی دلته کې موږ ته سوال دلته کې موږ دا یوزر چې کوم دی ټیکسټ بوله انپوټ کې صحیح شو بیا هم دغه ټیکسټ د اپر سټرینګ په ذریعہ به دا لوور اپر ته وړي بیا به دغه شان دی دا سکرین باندې پرنټ شي بیا به لوور ته وړي صحیح شو بیا په سکرین باندې پرنټ شي دې طریقې سره دا به ټایټل ته وړي په سکرین باندې پرنټ شي دا پرنټ فنکشن په زمانه سره دا شانتي دا به کول کی نو پریکټیکلی تاسو ګورئ زیرن کوم دا پروګرام ټیک شو نو کرنٹ فایل زما دی دا زرن کوم چې څنګه رن کوم په ټرمینل باندې څنګه زموږ خبرې نو مانه انپوټ کې غواړي یو ټیکسټ یعنی سټرینګ ویلیو فار ایگزامپل ما ورک پاکستان ټیک شو زه انټر کوم انټر نه پس تاسو ګورئ اپر کیس دا دغه کم ورډ چې ما سٹارټ کې ورک ټول اپر کیس کې راغی دا شان لوور کیس کې کنورټ کړ ټیک شو دا شان سنټنس کیس تم راغی او دا شان کریکټر ما تو شمال چې پدې کې څومره کریکټر دی کو دوباره تاسو رن کې دا فنکشن دا پروګرام دوباره رن کې فرض کر لګي مور کو ویلکم ټو جی ټی وی سی 410 صحیح شو ایز انټر کوم انټر نه پس تاسو وګورئ ما کا طریقې سره تاسو ته ریزلټ ملاويږي څنګه چې یو ملاوي دا سیده ټولو ملاوي ان شاء الله مزید کارو پکې کو سټیپ بای سټیپ زموږ شروعات تینو لحاظه زه لګ لګ کار کوم ان شاء الله چې لګ مخکې لاړ شو بیا ډېر مزید کار پدې کو د لیسن کې به دومره بس